بسم الله الرحمن الرحيم بكونفرانس مطبوعاتي يحتوي وزاره المخابرات بكونفرانس اسلامي جمهوريه بهرمان شهر وزاره سوري عالي شورا سلام وحمايه هذا كبير جلدي بالفري خب قسمي که وزارت امور خارجه و همچنان دولت جمهوری اسلامی افغانستان بارها و دولت نوی سوری به نامه باندې کمیته پرانیزي یو دا پوښتنه او دې ته به کوم نظر ګورئ رښتیا خبرې وکړي او د متصل آژان په هکله باید ووایم چې یو څو موده کې د محترم سیرت صاحب په هکله باندې باید ووایم چې